او تیل بدل گاڑی تو ورواچا تخت دا ولا خود گاڑی خیال ساتنو بس ډیر مهربانیه زید لرا غویم بیا تا ټلیفون کیمرا وګوزی ها تیل خو به ډیر شی دی مړ ورا کمنه دا شی تا کسړیا یو ما شوټی کوي یلا کته باسه ګوره غپ لگے بده کی سینیا بیا پکې پیدا شي مړ دا تسه کا یارا مړ دومره مې ری گئی دا یری نام رای دا چې اوس مارو کاګونو تاش میکو کني هو ₹75,000 تا وی ولی مالا او تا ته پتاشته سلور کیلو دی دی دا سلور کیلو الګه دا سلور کیلو پکې څه شي دی پاګړ ډبی ولا پور کې لیکل دی نو مالا دا پور کې ریزولوشن دی ا دې سړیا سوچ په ₹12,000 او ټول دا د خولي بوتان دی او کنه مالا ستادی خولي ته وګوره ₹12,000 ته وګوره بل ورځ راته وی پاتیا ₹ په کباړ کې دی دی ما تی وانه غشتو یقین کوم پاتیا ام ګران دی ته دوزی ولی دوز مار په ₹12,000 نه واغستل ستادی خولي ته وګوره ما شاته پکې چرته دي ان راپور ته ځم تا خو ₹10 راغلي وروړي نور کلم ځم ₹10 ورکوم پېټرول ګران شي ورکړه تا ₹10 خې مخه پرېګا ټوټي تللې کوځي ګرو دي ځان په بل ګاډي کې ځه ورګري شنو ریکشن موبایل شته کوم یو هغه دا کومه دا دا دغه وخت ته شنو ریکشن مات نشي ځه دا دا به تا پسو ولا خداو مارګریشن بیا درځي او تد درځي او دوه چاپ ورته نور ولګا په دې خوله کې یو سکو ووا ورګي دغه وزه پکا زمان روح من سقم بس بس کې کنه خدای ظالمانو دې نور خلکو ته پکې سپری دا وای کنه او کنه بیا باغی سه خوري وصل البصلور دي مالي نو خير دي مالدوري تول پورا غلي دي اه اگر سے تول آگئی مونگا خپل کار شروع کاو د جنینم سره سپیلا نه دغه کا کور ما کا کور دی کنه هغه نیمه کور ته دی هغه له واره مې څه پای نه واره راځي دغه په دې سره سم ته دي کنه راځو تاړو پته یې نه هغه ما لا واټو کا واټو کا دغه مې شهر دا کور بجا ته پاتې شي کور یې ها او زما کا باندې چې مونږ بل فون ته لاړو زخه ته دغه جوړ لکه واستاز دا دي چې چل کړی دی په ما کني ډیر باندې تا چې نن کوله په کومه ته وخته دا وخت چې په 30 سپیډ کې مونږه پساو کې ویل چې چل برا سر کې دا سو یا ما کني زمانه شو یا خپل شو سره لا کوم سیدا ستانه یر شو دا به نه راي کنه ساده کټو دوالي دلاسه سړی دا غټه حادثه راتلی شي تا کومه ویزه کړو وخت زمو فلیټ کینسل شو لکه زمانه دا څه کوي په وی حکار جان دا سپوږ مې چرته دا وای دا سپوږ مې خو ما چرته خو کې نه استه دا وای لو یو جان ولې دې اسمان کې دوه نه ځوان نه ځکه